فرانه کسان چې په هېری د مشبان تاریخ پرونده د حمد الله لري زه سید روحید احمد او زما همکار سید عمران هغه ساس من را شو پر کې زربلی مشبان په هېری چې موږ په دې خبرونه کې شپږ بل خللو لرو نو اوله برخه د ملي سرود برخه ګورو بل زمز مشروس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زن الله درمت الله زي نصف السبز كرة ليلة سجد كونكم زوارم تنان تاستا مخبال دمر كور سر تاستا ملي سرود وران ديكم ملي سرود أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ملي سرود دا وطن أفغانستان دي دا عزت هر أفغان دي سولی کو د توري هر بچای که رحمان دی دا وطن ټولو کور دی د بلوشو د خوشبو کو د پښتون او هات راو د ترکمن او د تاجیکو اور سره عرب کو چر دی با امریانو نستانیان ویدی کنزل بشتی ام ایما قو ام پشیان دا هیواد بطن ریج لکل مر پشن اسمان پسن کید اسیا با لکز روی چاوی دان نم دا حق مودی راه با وایو اللہ وکبر وایو اللہ وکبر مشمن بیم شغل است و ام پدینم که دمیر سر بن خم دخشی و از گزیتلی و سام د ترانو بخ و ازیت پگرد سرو. بسم الله الرحمن الرحیم دا وطن ترانا دا وطن و دان وطن دا دلوی افغان وطن دا پر مجه گران وطن دا پر مجه گران وطن خاور دا غیرت دا زلزل پهونه ترانم پهنه دړنم وطن ته مشکولم کتاب او قلم زموږ رحنما پهنه دړنم وطن ته مشکولم کتاب او قلم زموږ رحنما وطن زما ځان شم قربان تابین ده افغان تلوار بطول جهان فوهان دارانا وطن ده مشکولا کتاب او قلم زمون رحنما آباد وسی آباد وطن تنسین شم منسان شتو پتام او ساد دی آزاد فوهان What?
الرحمن الرحیم د پلار ترانه پر سر مولا سره وی راته مسکا کوي مور سره مینا مینا پلار فرشتیا کوي راته کتاب کتاب چه قلم قلم راوړي پر سر مولا سره وی راته مسکا کوي مور سره مینا مینا پلار فرشتیا کوي نو ډیر شیان ور سره رقم رقم راوړي د کار خبرې راته سپا سپا کوي پر سر مولا سره وی راته مسکا کوي مور سره مینا مینا پلا فرشتیا کوي باغ ته مو هم بیایي چې پکښي ولوبېږو چې خوشحالۍ وکړو چې کټ کټ وخندېږو چې پلار وی پلار وی راغټ په لوبو مور ملتیا کوي پر سر مولا سره وی راته مسکا کوي مور سره مینا مینا پلار فرشتیا کوي وسلام بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم محمد مصور دی د صوفی صاحب زکور علی لیسه مکتب می دی زه د پنځم شپږ ټولګي زده کوونکی یم کتاب نظر ته غصه کوي نظر ته ګیله کوي ښه دوست او ملګری دی ډیره حوصله کوي تکا یې ملګری شي ډیره به سبه وشي بدو ته دې نه پرېږدي ښه ده بدر وشي نو مې دې کتاب کتاب ښه ملګری خوند کوي ښه دي چې کتاب سره څوک په مینه ژوند وکړي څوک په مینه ژوند وکړي بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم ایوند احمد د صوفی صاحب زکور علی لیسه د شپږ د اوم شپږ ټولګي زده کوونکی یم بسم الله الرحمن الرحیم نعت شریف قربان یم قربان تر محمد رسول الله لرم برز ارمان د محمد رسول الله لرم برز ارمان د محمد رسول الله مختار نصیب صدقه شان د محمد رسول الله لارم برز ارمان د محمد رسول الله لارم برز ارمان د محمد رسول الله پشمیر د رب عالم دی بیا بیا وی مبارک پشمیر د رب عالم دی بیا بیا وی مبارک وصال پر مکان د محمد رسول الله نصار دی وی حران په محمد رسول الله نصار دی وی حران په محمد رسول الله لارم برز ارمان د محمد رسول الله لارم برز ارمان د محمد رسول الله په حق چې محبوب دی د خاون رب العزت په حق چې محبوب دی د خاون رب العزت نصیب صدقه احسان د محمد رسول الله لارم برز ارمان د محمد رسول الله لارم برز ارمان د محمد رسول الله دای د دواړو جهانونو لذتونو درته ویني سر دای د دواړو جهانونو لذتونو درته ویني سر جړې جې عاشقان د محمد رسول الله لارم برز ارمان د محمد رسول الله لارم برز ارمان د محمد رسول الله خوږه خوږه مشرانو سلام حضرت ما په دې هله ما چې د ترانه برخه موږ خوشي ورته زیدلې وي اوس هم اردو د مرکو د برخه پر لور مرکو برخه ګورو بل ځای مزید مشر پاتې سي خوږه خوږه مشرانو بیا هم
شل غاصر تماما لك سرنگا چمو لا چی د مرکو برخه د نو سنگ تمي ورو ناسي د زبې خپل روش نمستري او په کوم مکتب کې د کوم مزمن زیات خوشی ګران ورو نوم دي. بسم الله الرحمن الرحيم. زما نوم نسر احمد دي د سوپي سايف د کورال له سي د ومي اول ټولګي زکون کیم. شنو ګران ور د بر توي چی په کوم مکتب کې د سوپي سايف د کورال له سي زکون کیم. ډېر نو کوم مزمن خوشی ګران مضمون بیولوژي مضمون سره ډیر علاقه لري. د بیولوژي مضمون سره ډیر علاقه لري سره نو بیولوژي پښتون درس وکم الهوالای سي بله و سخت پښتون درس وکم کاسا یا ستا خوښه ده که سختي کاسا نه شنو اول سوال لري بیولوژي ته تعریف کو. بسم الله الرحمن الرحیم. بیولوژي هغه علم دی د ژوندۍ موجودات څخه بحث کوي. ډیر شابه او د هضمي سیستم غړي کوم کوم دي د هضمي سیستم غړي دا چې لومړی معده کولمې پنکراس خوله وچه غاړه مري او داسې نور. ډیر ښه ماشاءالله. اوس به درته ووایه د انسان بدن ډک څو دي؟ 206 دانې. 206 دي ماشاءالله. دا چې دومره لایق یې په درسو کوشش څوک درسره کوي؟ استادان دي. استادان چې موږ د دغه حاضر رسولي نن چې موږ په کوم مرتبه کې یو دا ټوله استادان د برکت څخه. ډیر ښه شابه. اوس نو درته وایي چې امتحانونه تېر شول څنګه نقل خو به نه کړ؟ یا نقل نه په خپل یاکت مې حل کړه. کوم سوالونه چې مې زده وو هغه مې په خپل یاکت سره حل کړه. ډېر ښه شابه. او څومره نمره شولې؟ په دغه امتحانونه کې 5 نمره شولې. ډېر ښه شابه. اوس به موږ غوښتل ماشومان ته پیغام پرېږدو چې امتحانونه تېر شول دي نقل کړي هغه ته څه پیغام دی؟ هغه ته مې دغه پیغام دی چې موږ باید خپل مطالعه وکړو. موږ باید خپل مطالعه وکړو. نقل پیدا نکړي. کله نن سهم موږ نقل وکړو سبا په یو شوبه کې موږ ناسې په یو ډاکټر یو الته خو بیا نقل نکېږي. نو ګلالي مشره ماشومان ته دغه پیغام دی چې موږ باید خپل هغه کوم شی چې موږ یې هغه حل کو. او ځینې داسې شاګردان هم شته چې په پرچه کې نه کشان لیکي. نو باید نقل ونه سي هغه کوم شان چې یې هغه باید ولیکل سي او داسې نور. ساس خډې رمن مننه ساس خو ولې مشونو دا د دورو مرکه بیا هم پرونه جریان ده. خوږه مشونو بیا مشه لاس ته ما په دې لیم چې دا غبل ورو مرکه مند خوشي ورز دې لوي څنګه مې بل ورو ناس ته به خپل شو مستری او کوم څه بنه زیات خوشي چې موږ پښتون ز اوکران ورو نوم دي. زمانو حکمت لا دي د صد لا زمانو حکمت لا دي د تم درې ټولګي د سوپي صاحب زکور علي سي د تم درې ټولګي د کوون کیم او د تم درې ټولګي د کوون کیم. د ششمو ګرام ور د برتوې چې کوم مضمون خوښېږي؟ زما د خوشور مضمون چې انګلیسي دی. انګلیسي چې خوښې نو په انګلیسي کې اوس څه درس کوم را ولای سي؟ واله واله سم پښتنه وکي. شنو ول د حال ساده زمونه راتوي؟ دا د حال جاری زمونه حال ساده زمونه دا هغه زمونه څخه باس کوي چې موږ هغه مقرر عادتا یا مقرر موږ هغه کار کوو. شنو اوس واول تور رته واول تور کوم کوم دي؟ واول تور تور AEIOU دي. AEIOU دیش. او د ځان معرفت په انګلیسي کولای شي؟ وو کولای شم. ان د نیم اف فرمایټ الله ما نیم از حکمت الله ما فادر نیم از اسد الله. آی ام سټوډنټ ان صوفی صاحب های سکول اینڈ آی ام ان آی 8 گریډ 8. شابه. اوس به درته وایي چې په انګلیسي کې دومره لایق یې څوک زیاته هڅه درسره کوي څوک زیات کوشش درسره کوي چې په مکتب د لیو سازان کې په کور کې یا په مکتب کې یا په سنټر کې چیرې زده کړی؟ ما خپل انګلیسي په سنټر کې زده کړی ده او په کور کې زما سره زما ورونه زما خونې زما سره کومک کوي چې زه خپل انګلیسي کوشش وکم او په دې په مکتب کې هم زموږ سازان زموږ سره ډېر کومک کوي چې کورنۍ کارونه پښتني کوي. موږ باید موږ ته دغه شیان راشي چې معنی دغه انګلیسي موږ ته اسانه شوي دي دغه وخت. ماشاءالله. شنو موږ غوښتلی مشوره ته پیغام چې موږ غوښتلی مشوره ته پیغام پریږدي؟ زما پیغام دا دی چې موږ باید خپل وخت ضایع نه کړو. موږ باید خپل وخت په سمه توګه مصرف کړو خپل درسونه ووایو او ځکه چې په دغه وخت کې کوم موږ ته معلومیږي په آینده کې به موږ ته معلوم شي چې دغه وخت څونه ګرانبها او یا څونه قیمتي او موږ دغه وخت قدر وپوهیږو په قدر پوهوږو. د درسونو ترڅنګ لوبې کوي؟ و لوبي کوم ډېر لوبي کوم. و اغه لکه څنګه لوب؟ فوټبال. یا فوټبال مې ډېر خوښ دی نو فوټبال ډېر کوم.
شنو اوس چې موږ غوړلی مشرانو ته پیغام ته دی چې موږ باید ډېر لوبي وکړو ډېر لوبي وکړو باید موږ په اندازې لوبي وکړو که موږ ډېر لوبي وکړو او زموږ درسونه راځي پاتې دا خو پیدا نه کی زموږ صحت ته پیدا کوي خو زموږ آینده ته پیدا نه کی موږ باید که درس وایو داغه د پاره شم قرار وخت وخت ورته آماده کو که ما زموږ چې زموږ درسونه راځي پاتې نه سي ساس خډېره مننه ډېره مننه ساس شوانو بیا هم شر غلاسر تا وایم په دې هلې مشه دا خبر ورو مرکم د خوشي ورګز لوی څنګه ته مې بل ورو ناس څه به خون شل سدي او کوم زمي جات خوشي جان ورو نوم دي شه بسم الله الرحمن الرحیم زمانو ملشان او د سوپی صاحب زکر علی لسه د اتم درې ټولګي ز د کوم کیما شنو ګران ور د برتوې چې کوم زمي جات خوشي دي ډېر مې د دري سره علاقه ده د دري سره د علاقې نو په دري کې پښتين د څوک مړولای شي bale او ولینا شنوول پښتون دا د دری خاص توري کوم دی او څه نه سلور دانه دی پ چ ژ غ ډېر او دوم پښتون دا د یو څه لغتونه به زه درته مراته د منا کولای شي bale ولینه شنو ورور ته چی شوي ورور ته برادر پلاته چی شوي پدار او زوی ته چی شوي بچا دیش او اوس دا برتوې په دری حمدرته ویلای سي bale مهرباني په دری وایم او بسم الله الرحمن الرحیم حمد هورا می گویت کی بهان داخلي هان د خداوند جل جلاله سنا او صفات هان بیان شوه بشد دیش په پښتو لژمانه کولای سي د بسم الله الرحمن الرحیم حمد هغه توای چې د خدای جل جلاله سنا او صفات پکشي بیان سوی وي ماشاءالله دا چې دومره کوشش څوک در سره کوي په کور کې په درسو کې یوازې د کتاب نه بلکې پر نور کتاب بک نور درسو کې کوشش څوک در سره کوي څوک درس دکې زموږ په کور کې خو ان شاء الله ګرځي و تا را دي خو ډېر زما ورور او خور سره کوشش کوي او چې ډېر کوشش دی هغه ما د پلار طرف دي چې ما دغه سره ډېر مننه منندوی ما چې ما د مکتب ته استې نو ډېر داس د پلار سره ډېر مننه ماشاءالله اوس موږ غوښتل چې شوان ته دا وایي چې د لوبو لوبي کوي څو وخت وخت کوي ولینا لوبي کوم هغه په وخت کې کوم په ځای کې کوم او ګیم چې کوم هغه د جمعې د ورځ په کې کوم ځکه چې هغه وخت دی نه او ډېر د کسې د وټل څخه ډېر پلار مونږ کاری ام ځکه چې په کسې کې رقم کار پېښیږي نو زما د پلار هغه نه خوشی شي ځاګه کارونه وکم نو په دا خاطر شابوش اوس په موږ غوښتل چې شانته پیغام پریږدي چې دی به د ډیر درسونه وايي خپل په درسو کې کوشش وکړي هغه ته څه پیغام هغه ته مې دا پیغام دی چې دا د دې وخت دی دا دې کولای شي په دغه وخت کې دې خپل زده کړو کې نو لطفاً زستسته دا خوښ لرم چې هم دا اوس مو وخت په دغه وخت کې ولار سي خپل درسونه زده کړي دا نه کا د کسې ګرځېدل او دا دغه په درد نه خوري سیدی ګل کسې ګرځېدل وکي په وخت یې وکي شنو سات خډرمن مننه ستاسو خام ډیرمن ګړی مې شپه نو دا ود د ورور مرکاب یې خپلونه جریان لري شر لاس تم به دې لمځ دغه بل ور مرکم د خوشي ور دي څنګه مې بل ور ناشتي د سبا خونوش په څه دی او کوم زبین جات خوشتي ګران ور نوم دي سمي ولا جان شنو ګران ور دا بر ته وای چې کوم زبین جات خوشتي پښتو پښتو مو زبین خوښ نو پښتو کې زاسه څه پښتو نیو کوم را روانه سي اوکي کابل بلای سر پړ مل ماسره بسم الله الرحمن الرحیم کابل بلای سر مسلمانان د التپیان د قبله سره د کابل د التپی د اسلام د التپیان د دوره سره سمون خوري چې دا بلای سر چې دا د پوجي کلا د پر جرسه پوجي کې به د پخوانی ز پخوانی زمانه خلک د یو سیدل د ساتنګ د پر ځکه پخو وخت کې به خلکو پر دا ځای باندې جمع کول نو دا ځای ډیر شجور نو په دې خاطر د کابل بلای سر بلکې د پر لور جوړ دی چې د کابل بلای سر د سویلویدیځ د سویلویدیځ طرف د شیر دروازې سره جوړ دی او د بلای سر چې دی د هوا ته ډیر جګرو کې د سر مخامخ سو دی او په ډیر جګرو کې د بیا جوړ سو دی چې د هغه څخه یو تیمورشاه او مشاو به جوړ کړی دی بیا ورسره بیا وران سو دی بیا نادر خان بیا جوړ کړی دی او د هرپی لیسې پونتن پاره جوړ کړی دی شنو دوه مشتنه د پښتو لومړی شاعر څوک پښتو امیر کورور
شنو د پښتو څو نه ګانځي؟ پنځه نه ګانځي. تیر توه؟ نرمه یې ده، څرګنده یې ده، لکیداره یې ده، همزه یې ده، او دوه ټکي یې ده. شنو پر دې او پر دې پنځه نه کوس پر کوم یو مثال ته جوړه؟ لکیداره یې باندې. تیر وه؟ دا پر دوه ټکي یې باندې. لیسا. لیسا. شنو اوس موږ غلمې فرانت پیغام ته چې ته دي چې موږ باید درسونه وایو د خپل په دسو کې زیات کوشش وکړو. موږ باید درسونه وایو ځکه د هیواد موږ ترتیا لري، د هیواد په مختګ موږ یو خپل درسونه کې کوشش وکړو او خپل درسونه زده کړو. دا غږ ما پیغام دی کولای موږ ساس خډېره مننه. ګلالي مشمن بیا فرغلاسم په دې لیم چې د مرکو برخ موږ خوشي وخت زیدل اوس هم د مکالو برخ د مکالو برخ راځي چې په ګډ سرو خوږه خوږه مشمن بیا هم شر حاضر ته ما څنګه مې ورور ولر د سبا خپل نوم چې دی او د سفر موږ تاسو ته مکاله ور د ګران ورور نوم دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. زخر الاحمد صدیقیم د صوفی صاحب ذکر علی لیسی د شپږ مهم ټولګي زکوم کې غواړم تاسو د شون کې په باره کې مقاله وړاندې کوم. مهرباني مو وګورئ مې شون ته خپل مقاله وایي. وی په ټولنه کې شون کې ډېر لړ مقام لري. شون کې زموږ مانوي پلار دی. شون کې د یو ډیوې په څیر دی چې موږ ځان سوځي او موږ ترانا راکوي. شون کې په نشتون کې به خلک د ډول ډول ستونزو سره مخامخ وي. حضرت مصطفی صلی الله علیه وسلم هم د شون کې په څیر موږ ته د دنیا ته راغلي او د هدایت او لارښوونې لپاره د اسلام لار راشي. نو موږ باید د شون کې سره شروع وکړو، د نیکو اخلاق او شو چلن سره وکړو. د درس په وخت کې باید خپل درس غوږ ونیسو او خپل هدف وټاکو. ساسته توجه ډېر ماشاءالله. دغه ښایسته او په زړه پورې مقاله د چا درته چمتو کړې وه؟ دا ما خپله ځان ته چمتو کړه. ماشاءالله. شنو موږ وګلنې شو د پیغام څه چې موږ باید خپل درسونه زده کړو، خپل دا رقم سفر کوم خالي ول کوو ته څه پیغام دی؟ ما ته دا پیغام دی هر ماشوم باید خپل ځان ته خپل هدف او ټکي خپل وطن کې ته خپل او شی زده کړي. خپل وطن کې خپل دا نوې نسل ته احتیاج لري. دی بعد نوې نسل ته خپل او شی وروښوي. سستو جسمونه شنو سات خم ډیر ونن منن ګلنه شوم دا د دورو مقاله بیا قربان جریان ده. ګرانه شپه مشه حاضر ده وایم په دې لیم چې دا خبر ورو مقاله مو خوشي ورګز دلی وي. سات مې بل ورو ولر د سپم خوش مې تل او د سفر مې راته ست مقاله ورده. ګران ورو ورو نوم دی منیر احمد. منیر احمد ورو دا برتوې چې موږ ګلنه شوم دې سفر مقاله ورول دلمانځه پاړه. مهرباني. المونز مازه پاره زور خبره وکړه. المونز مونز الله تعالی د غریب عبادت خو عبادت الله تعالی ته په خوش عبادت کې هم عبادت مونز المونز په ځو وخت سر کې زهار ما پښین مزګار ما شام مخستان مونز مونز هغه وخت سحر مونز هغه وخت حضرت بابا آدم علی السلام ادا کړی کله چې د الله تعالی د جنت څخه د کوی تور غرته تا کې نو حضرت بابا آدم صلی الله علیه الصلاه والسلام دوه رکعت مونز ادا کړی شکرانه ادا کړ. ورسته د ماپښین مونز حضرت ابراهیم علی السلام هغه وخت ادا کړی کله چې د ورسره نجات پیدا کړ نو دوه رکعت مونز یاد څلو رکعت مونز پر زیاده کړ چې اوس هم موږ په دې همدی حالت کې مزګر مونز او تمخه څلور رکعت شکرانه مونږ ادا کو. ورسره د مازګر مونږ حضرت یونس کا صاحب الحوت علیه الصلاة والسلام هغه وخت ادا کی کله چې الله تعالی د مایده محید نس خراو بسی نو څلور رکعت شکرانه مونږ ادا کړو. پسې د ماشان مونږ حضرت موسی علیه الصلاة والسلام هغه وخت ادا کی کله چې کله چې د نمد پولی نیت د نیل رود څخه راوښتي نجات پیدا کینو بیا سل درې رکعت شکرانه ادا کړه. ورسته عیسی علیه السلام چې کله د نمرو سه نجات پیدا کینو په سلو رکعت شکرانه ادا کړه. د منځ کې دا دی چې موږ وایي چې موږ د اسلام د اسلام ستند مونز ډیر کټل لري او همدارنګ مونز کڅوک د سال مزو کې دغه مخ کې بنور وي کڅوک ماپښین مزو او کې دغه په مخ دغه په اولادونو کې برکت وي او کڅوک او غاړي چې د مازکل مزو کړي دغه مها به هم نورانی وکړي ماشان مزو کې دغه مخ بیا هم ستوای د سال مزه پر کم ماپښین مزه پر کم بولا تو کې برکت او د مقصد مز هم انسان خوب قرار وي هم دارنګ نور پاید لري. دغه پژو پور دل منځه شایسته مقاله ده
تا خپل ذکر وکیا د ادارې د در کول څه ته پات کړ یا مخپل ذکر افرین شابوش اوس نو درته وای چې د درسو تر څنګ لوبي کوي پله وو کوم کوم لوبي کوي کرکټ کرکټ کې کرکټ زدي او ډیر زدي کلر نډیر لرش نډیر نلرش بس مساوی دي زدي او شنو اوس بل لوب نه کوي اس لوب نه کوي یوازې کرکټ کوم کوم لوب فوټبال فوټبال هم کوي شنو اوس موږ غوښمه شونته و ټوکو ټوکا دي زده ټوکا ته کوشش وکړه کوشش لا یار په یاد نه فایده یې شنو ساس خډره مونږ مهرباني نو بیا مشه غږ سره وایم څنګه می ورور ولر د سبا خپل نوم چې او د تبر مراته است ټاپیک راوړ دي ګران ورور نوم دي ان نیم اوف الله ماي نیم از زبیلا ان ټریننګ ان سوب سب ذکر های سکول ان ایم ان سیس کلاس ان سکول ان ټوډے ماي ټاپیک از انډر ټچ اف امازون جنگل امازون جنگل از لاینګ ان ناین امریکن کانټری لایک برازیل بلوبیا کولومبیا پیرو وینزویلا امریکن پرنسس سورینام اکوادور اند کولومبیا Some more people in the world are searching come to the Amazon jungle. In this jungle, some dangerous animals are living, and those are very dangerous for human life. Amazon jungle alert parts are lying in Brazil. Amazon forest area are 5,50,000 square kilometers, but meanwhile of Afghanistan forest is 6,52,000 square kilometers. Amazon is Greek word. It means war woman. 20% of the world's oxygen is the only the Amazon trees be productive. The world 40% animals like birds and insects are winning. More than 400 trips, 4 million, 5 lakhs more and less gas. It is 21st century ago, there are some as before life will style. In Amazon jungle, some insects are so dangerous. And one of them bite in 5 minutes second or died, finished. ما شاء الله دغه ټاپیک چې و دا چا درته چمت کړی دا خپل محترم استادان ته خبره کړی دا استادان سه زده کړی دي نو نور مشوان ته پیغام لري چې هم ستا پر کوم ټاپیک نو لیکي د تمرین د وکړي او کوشش د وکړي تر څو دې ډیر ساسر په دسو کې څو کوشش سره کې څو درس دکې او قرآنی استادان ډیر ساس خډره مننه استاد جو زه هم مننه للی مشرانو دا د دورو مقاله بیا خپلونه جریان لري ګرد مشرانو شغله سره ما څنګه مې بل رور هم لار دی چې د ته به هم شنو کو چې د موضوع چې فار دا او چې راوړې ګرن رور نوم دی محمد قریشی دین مې او د سپی صاحب ذکر الله سي زکون کېم دوه مشور شنو ګران ورور موږ دې څه په اړه موضوع راوړې د اتحاد او د یووالي مهرباني الله جل جلاله په خپل قران کریم کې فرمایي واتسمو بحبل الله جميعا ولا تفرقوا یعنی تاسو د الله جل جلاله پر رسیب سم ګونې ټینګ کی او بیچ فاقي مکوي د جې تر څنګ باید موږ د جن لار هم ټینګ کو او بیچ فاق او یوالي هم کوی ځکه چې د پجن کې باید د الله جل جلاله امر د غار شي احادیث مبارکه او ورو او نبی علیہ السلام رسولت باندې عمل وکړو د مالک بن انس رضی الله تعالی عنہ په کتاب دی باغ کې راغلی دی وای د نبی علیہ السلام سنت چې دی هغه د نوح علیہ السلام کشتی ده هر یو وخت خو خلاص وکړو هر وخت هغه غرق شو یعنی د اتفاق والی په مو کو ځکه چې د استر هیواد امریکا په نوش پر هیواد باندې غل کړی وو نو موږ ماته هم ورکړ او موږ اتاس بیچ باغ کړه نو موږ اتاس بیا هم دی بدن په هیواد کې دل او دغه دی دا ودا رقم موږ تاسو به پر اتفاق اوس نو هر ارڅو نه ملکونه چې هغه موږ باندې يرغل او اشغال نس کوي او کوم تاسو به اتفاق وکړه که څه هم کمزوري مل به موږ باندې يرغا کولای شي الله جل جلاله دې پر دې باندې موږ ته توفیق راکړي ساس خډر ومنو خیر اوس شوم دا د اورو مقاله بیا خبرونه جریان لري مشتمل خوږه خوږه شوم شغله ستوامه
په دې هیله یم چې د هغه بل ورور مقاله مو یو موضوع مو د خوښۍ وړ ګرځېدلې وي. څنګه د مې ورور ولاړ داسې به یې خپلو شمېر څه دی او د څه پر مره تاسو سره ټپري کړی دی. ګران ورور نوم دی احمد شکیب. شنو ګران ورور موږ غواړو چې د څه په اړه ټپري کړی دی؟ د انټرنیټ په اړه. مهرباني. بسم الله الرحمن الرحيم. Internet. Internet is the biggest worldwide communication network of computers. The internet has a lot of smaller domestic academic business and government networks which together carry many different kinds of information. The short form of internet is the net. The World Wide Web is one of its biggest services. It is used by countless people over the world. The internet was developed in the United States by United States Department of Defense Advanced Research Projects Agency, DARPA or DARPA. The internet was first connected in October 1969 and was called a PARNET. The World Wide Web was created at CERN in Switzerland in 1990 by a British UK scientist named Tim Berners-Lee. Today, people can pay money to access the internet from internet service providers. Some services on the internet cost nothing to use. Sometimes people who offer these free services use advertising to make money. Censorship and freedom of speech on the internet can be controversial. The internet is used for many things such as electronic mail, online chat, file transfer, and other documents of the World Wide Web. The most used service on the internet is the World Wide Web, which is also called the web or www. The web contains websites including social media blogs and wikis. Web pages on the internet can be seen and read by anyone unless the page needs a password or it's blocked. The second biggest use of the internet is send to send and receiving the emails. Email is private and goes from one user to another. Instant messaging is similar to email but allows two or more people to chat to each other faster. The internet makes communication easy and communication can be dangerous too. People often send secret information and sometimes other people can steal that information. They can use the internet to spread lies, steal secrets or give dangerously loud advice. For example, Facebook has had some problems with the privacy setting. If you are using the internet, you should follow these steps or points. Some websites may trick people into downloading viruses that can harm a computer or spyware that spies on its users or look at what they're doing and tell someone else. Emails can have harmful files with them as attachments. In internet chat rooms, people might be preying on them or trying to stalk or abuse them. The internet contains content that many people find offensive as well as content intended to be offensive. Criminals may steal people's personal information or trick people into sending them money. If you are using internet, so follow these steps or and options. Thank you. شنو ګران اور د ټرافیک لږ بنا کولای شي؟ ولا د انټرنیټ لاند معلومات چې په کوم کال کې جوړ شوی دی، په کوم کال کې نشر شوی دی، د خلکو لپاره د استفادې وړ ګرځېدلې دی. انټرنیټ کوم موږ ته د دې زمینه برابروي چې د ګوګل او د جیمیل څخه استفاده ترلاسه کړو. او که تاسو انټرنیټ یوزوئ یا استعمالوئ، دا لاندې ټکو ته چې ما اشاره درته وکړه هغه باید مراعات کړئ، ځکه چې دا ټکي ستاسو د ښه انټرنیټ کارولو زموار او دغه دی. ساس خو ډېره مننه. نه خیر اوسه. شل غازه توام په دې لمه چې د مقالو برخه مو خوشي ورګزلې وي. نو عمران هغه اوس د چیش برخه ده؟ د لوب برخه ده. نو د لوب برخه ګلې مو شون په ګډه ګور بل ځای مزي مر سر باز. خو ډو بشو نو شل غازه توام سم د لوب برخه ده. نو د زلم داسې لوب درته چمتو کړی چې د لاس د زور معلومولو یا د طاقت له وروسته کړې ده. نو دا داسې لوبه ده، دوی به لاس ریږدي، که هر چا د بل لاس سره چپه کړي نو هغه ګټونکی دی. نو دوی اوس دوی ته بجې بیا به نور دوه راو لري، درې پړاو لرو، په درې پړاو کې هر څه ګټونکي شول. نو هغو ته بیا که جایزه وه جایزه ورکړو. ښه، نو زه اوس د درو پر حساب کوم تاسو لوبه شروع کړي. یو، دوه، درې، شروع یې کړئ لوبه.
کم چانس ورکړل کېږي دی خو کې او لاس کاری شو او لاس کوش کړی شنو ګلری شنو زوم په اولی زبیا در درو په حساب کوم تاسو لوب شروع کیو 2 3 پر لاسو زور مکوي روماشمانو یو پړاو لرک په دایو پړاو کې څو غټون کیسو نو هغه سر بیا مور جاي زاور کو شنو درو پرې ز بیا حساب کوم تاسو بیا لو به شروع کی یو 2 3 دید بابا راسی تس بابا راسی شنو اوس تس دوالو بکوی و شنو زدر درو پلی ساب گو ما تس بلو بشرو که گوری خوب بنا کوی لاس پا پر بیز نیسی شایو دو دره لو بنو ماما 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 چیک پر کوی روماش پانو دایو پړاو خدا ورور غټون کې سو سوام پړاو لري دوه مړاو کې هم زه درو پر حساب کوم تاسو لوب شروع کې یو 2 3 شروکی اوس نو اخیری پړاو دی یو 2 3 روماش پانو په دې پړاو کې خدای ګټون کی سو اوس بل څوک راځي او تا دی راسی شنو د لوبي لپاره ماده شنو در درو پر حساب کوم تاسو لوب شروع کی په تاسو دور کې بیا کم یو غټه معلومه نه د چاره څه کې غټه معلومه نه د چاره یو غټه شنو وایي چې زه در درو پر حساب کوم تاسو لوب شروع کی یو 2 3 سوس بیا د درو په حساب کوم تاسو بلو به شروع کی یو 2 3 ماما ملا سنو می د لسنه است کې لسنه است پر می دښ روماشوانو اخیری پړاو دی فقیر پړاو کار چاو غټلنو جایزه غواړي شنو وینې سي زه درو پر حساب کوم تاسو بلو به شروع کی ګوري پر میزو به لاسونو مې نه نیسی یو 2 3 اوس به هغه غټون کې کم کم و بل څوک راځي تاسو راځي اوس به تم راځه اوس به دي څلور څوک څوک مات کې ګوري هم زوج برا څوک څوک به مات کې ته څوک ماته زه اوره عرفان زه ته راځه دلته او تم راځه شنو در درو پر حساب کومه تاسو بلو بچرو کی سیری
ګوري خو بنا کوي لاسونه به ټینګ نه نیسي پر میز. یو دوه درې. ښه ماته کوي که هر چا په دې پړاو کې ګټونکي سول هغه ته موږ خامخا جایزه ورکړو. ښه شنو دردرو په حساب کوم تاسو بیا لوبه شروع کړئ. یو دوه درې. شروکی ګوري خو به نه کوي د لاس پورته کوي. شنو بیا زه درو په حساب کوم تاسو به لوبه شروع کړئ. یو دوه درې. لاسونه مو پورته کوي او مې ټینګوي پر میز. اوس بیا زه درو په حساب کوم که هر چا مات کوي هر چا هر څوک مات کوي نو هغه ګټونکی دي. خوښه مو ده؟ ښه نو در ونیسي در درو په حساب کوم به تاسو لوبه شروع کړئ. یو دوه وده وده وده. یو دوه درې. د میزونه مه نیسي پر میزو لاسونه مه نیسي. شنو سانو زبیح الله. زبیح الله څه احساس کوي چې لوبه دې کول؟ بس دغه احساس مې کول چې څنګه به وګټم او څنګه به بریالی شم. شنو تا څه احساس کوي؟ ما دا احساس کوي چې بای ویلو. ښه نو واده مساوي سوله. شنو تا څه احساس کوي؟ ما د ګټلو احساس کوي. د ګټلو احساس دې کوي. شنو اوس د تحفې غواړي؟ ګرده غواړي؟ شنو وی سی واخلي کومه وی غواړي په خپل فرنګ ښه اخدا استا دا استا او دا استا خورو خورو مشتانو دا ود لو بر خاطر بل لاش سی خورو انځه ساس په شو پر کې زریرم دا لا په مان شو وخت. شنو بیا هم شغله سرته وایم په همدې برخه کې د صوفي صاحب زکور اداري مدیر راسره ناست دی او موږ هم اوس پلان په اداري کې ناست یو. مدیر صاحب په خیر راسي خبرون. مننه ښه راغلاست کوردان چې موږ ته مې وخت راکوي او زموږ د مکتب څخه مې لیدنه وکړه او زموږ د مکتب کومې کړنې چې دي هغه ستاسو له لارې و خلکو ته نشریږي. مدیر صاحب په لومړي سر کې تاسو څو استادان لري په فعلاً؟ تقریبا موږ په یاد لیسه کې اووه نوي کسه ښوونکي لرو چې تقریبا اویا کسه یې لیسانس دي، شل کسه لس کسه دغه دي، لس کسه چار د پاسان دي او پاته دوه د پاسان دي. ډېره مننه مدیر صاحب. او سینفو ته به راسو، تاسو په مکتب کې څو سینف لري؟ موږ دا لیسه په دوه وخته کې په دوه ټایمه کې تقریبا اته اتیا شعبې لري چې په دغه یادو شعبو کې څلور درې زره اووه سوه تنه د اووم څخه د اول څخه تر دولسمه زده کوونکي تدریس کوي. مننه مدیر صاحب. اوس به دا راته ووایاست چې زه خو ما خو د شاګردان څخه پوښتنې وکړلې، ډېر لایق شاګردان مو دي، څو تنه شاګردان لري په ښوونځي کې؟ په ښوونځي کې څلور زره پنځه سوه تنه موږ تعداد داخله لرو چې د هغه څخه درې زره اووه سوه زده کوونکي حاضر دي. ډېر ښه. نوي کارکردګۍ مو کومې کومې دي چې په مکتب کې مو تغییرات راوستلي؟ موږ یو دغه څخه د مکتب پر سهم باندې شاوخوا چارټونه دي چې موږ ګروپي کارونه کړي دي په شاګردانو باندې
او دغه څخه نور شاګردان ته موږ هڅولی دي چې پر دیوالونو باندې پیغامونه دي د شاګردان لپاره د کوچنیو شاګردان لپاره د اول دوم سن لپاره موږ پیغامونه رسم کړي دي او همدغه رقم د الفبا توري دي چې موږ پر تاسو ولیدل چې پر دیوالونو لیکلي دي دا یو شاګردان ته او د اول څخه د دوم شاګردان لپاره داسې نور پر دیوالو باندې رسم شوي پیغامونه موږ لرو او داسې پر استادانو په پلانونو په لوړ سمپو کې کار کړی دی ټول استادان موږ یو نوی کار چې راښکار کوي موږ پر پلانو باندې کار کړی دی او دغه رقم هر شاګرد ته مې د حاضري د غیر حاضر په سیم کې کپتان ته یو حاضري ورکړې ده چې تر څو موږ ته د هرې ورځې غیر حاضري نه وي او ادارې ته خبر ورکړي ډېر ښه شاګردان څنګه دي پر وخت راځي خپل خپل نظافت مراتي هو در ډېره حده ډېر شاګردان دا دغه کوي نظافت مراتبي او پر وخت باندې راځي خو ځینې دا شاګردان دي چې هغه ځینې په ځای کې کار کوي اوس د ورځې د خوا څخه شاګردان د سهار په ټینګ کې حاضر په ماپښین کې بیا داسې په ماپښین کې داسې چې هغه ځینې کارونه کوي ځینې په نانوایي کې شاګرد چېرې خو هغه د هغه موږ پوښتنه وکړو چې ته ولې ناوخته راځې دی هلته مصروف وي د استاد هم کاري نه سي نو ځکه یو څه ناوخته راځي ځینې شاګردان تر اوسه مو شاګردانو ته یونیفورم ورکړی دی که په تېر وخت کې موږ خپل شاګردان د یونیفورم درلودی د اووم څخه تر دولسمه یو دغه رنګ وو او د اول څخه تر شپږمه بل رنګ وو خو د ځینو ستونزو له کبله دا پروسه بیا هلته پاته سوه او موږ تعقیب نه کوو اوس په آینده کې هم دا پروګرام لرو چې دغه شی تعقیب کړو او پر دې شی باندې ټینګار وکړو او دې شی ته رسیدګي وکړو مننه د استادانو د شاګردانو والدینو ته مو څه پیغام دی که په دې راپلم پیغام پرېږدي د شاګردانو والدینو یو پیغام دا چې مهم چې دی راسي باید وخت پر وخت باندې خپل شاګردان څخه پوښتنه وکړي حاضري تعقیب کړي چې د مکتب ته ځي کنه موږ د دې دلته داسې ستونزو سره مخامخ شوي یو شاګرد دی دلته راسي پارچه یوسي خو پلار یې په خبر نه وي بل مکتب ته دی وروسته په دې مکتب کې پوښتنه کوي یا یو شاګرد راځي نه یوه میاشت دوه میاشت ورکي وروسته دی بیا هلته راځي موږ یې ټلیفون وروکړو چې تاسو یې چیرې خو ده تر اوسه نه دی داسې وخت راغلی دی بل چا داسې مثالونه موږ مکتب کې لرو ماما راوستلی دی دلته یې داخل کړی دی خو د خپل پلار یې نه دی راوستلی د پلار د خپل ماما په نامه باندې ته شامل شوی دی وروسته بیا موږ نو د والدینو زموږ دا پیغام دی چې خپل زامن تعقیب کړي دا هر ورځ د پاپټه کې باید د یو پښتنه وکړي چې مازی مکتب ته ځي نه ځي او د دې په پښتنه هر ورځ وکړي او موږ سره په دې کې همکاري وکړي د والدینو لو همکاري داده چې د خپل زامونو د خپل اولادونو پښتنه وکړي راز مکتب ته حاضرې تعقیب کړي د استاد سره پښتنه وکړي استاد ته د سیم ته ورځي موږ سره خو یو شاګرد څلور ساعته تیری موږ د تدریس کوو دا چې دی ځي کور ته کور یې باید تعقیب کړي چې دی کور ته څنګه درس وایي نه وایي د شاګردان زوی بس دی ورسي بستی نه ور سره موږ دا تعقیب کړي چې ته چیرې تللی نو په داسې کې زموږ سره همکاري وکړي والدین مدیر صاحب ډېره مننه چې موږ ته مو وخت راکړي مننه ستاسو چې موږ ته